یار خو خپله بسته راوچښله چا پیسې ورسره بېرته یې جیب ته بس خو لا د سړي اعتبار چې دا سړی پیسهداره سړی هوا نو زري و یا 1.5 زر ته به څه ضرورت لري بیا به دې فرض روژه د دغه فرض روژه نو ولاړه ته به د خدای خبرې ولاړه 15 ساوي در څه وړلې ولاړه ته وایي دا کوره ته اوس دام راوبخښه دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی نوم اخلي دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر الله هم پر مکې شریفې لاسونه کښېږده هغه دنیا مو الله در سمه که رب العالمین هره کږه در سمه آمین که د ټولو مو سره الله یې خبر اوس په دوو کې مشوتم دوزخ هم سخت دوزخ هم سخت دی نو ورویې بخم دې کاکا غیرت ته سلام ور ویې بخښه دغه دی تا په شاهدي ما ور بخښلي بس الله دې تا ته اجرونه درکړي نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی نوم اخلي هر څه د خدای په نوم کوي مرسته له خدای غواړي هر څه د خدای په نوم کوي مرسته له خدای غواړي ډوډۍ له دې خاورې اوبه له دغه خم اخلي ما ته وګوره زر دوه درې سړی نوم اخلي دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم ګوره دا یې زر دا یې 1500 دا الله پاک دغه اجر تا ته درکړي دا دوه د دوه نیمې ګټه وکړه اخلي هر سړی نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی نوم اخلي دوران هېواد آبادولو ته یې ملا تړلې دوران هېواد بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو ستړي مه په دې هیله چې جوړ روغ خوش او خوشحاله به یاست رب العزت جل جلاله هم آباد سوکاله او خوشحاله ولره دوستانو الحمدلله نن بیا هم نغده کومک لرو مبارکه میاشت د مغفرت رحمت میاشت د الله جل جلاله له عذاب څخه د خلاصون میاشت ده په همدغه میاشت کې ستاسو مؤمنانو مرستې صدقات خوراکي مواد سرسایه او ختمونه او خیراتونه ټول موږ تر هغو مؤمنانو پر رسوو چې واقعا په دې روژه کې دې ته په امید وي چې زما شتمن ورور او زما شتمنه خور او مور به زما سره کومک او مرسته کوي د هغه مظلومانو یتیمانو بېوزله سرپرسته بې سرپرسته غریبو ماشومانو لپاره همدغه روژه ډېر د برکت او مغفرت ځکه کېدلی شي د رحمت ځکه کېدلی شي چې شتمن مؤمنان ورسره کومک او مرسته کوي نو موږ تقریبا 2 برنامې لرو یعنې لس کسانو ته به په 2 برنامو کې به انشاءالله العزیز څه ورکوو نغده کومک ورکوو هر کس ته به 4 زره افغانۍ چې ټوټل به 10 کسانو ته په یو پروګرام کې او 10 کسانو ته په بل پروګرام کې به انشاءالله العزیز مرسته کوو یوه مور او د هغې مور یعنې یوه جاڼۍ او د جاڼۍ مور د دواړو د په دا مرسته څه کې په ګډه باندې کوي چې موږ ته یې هدایت کړي موږ به انشاءالله په بازار کې په هغو مؤمنانو باندې ګرځو چې هغوی لالهانده په ګرمۍ کې ناست دي چې روژه مات به څه خورم پېشتمۍ به څه خورم او په اختر کې به دا کوچني مظلوم ماشومان چې راڅخه د کالو غوښتنه کوي هغوی ته به د کالي څنګه پوره کوو نو موږ ځو بازار ته همداسې ګرځو زموږ په ذهن باندې چې مستحق خلک راغلل هغوی ته ستاسو مرسته رسوو ستاسو مرسته تر هغوی پورې په داسې شکل باندې رسوو چې رب جل جلاله تاسو او هغه مؤمنان ویني او موږ یې دې لپاره ټاکلي چې هغوی ته یې ورسوو تاسو پروګرام تر پایه راسره وګورئ او چینل مو سبسکرایب کړئ ویډیو مو تر نورو مؤمنانو ورسوئ خپل شتمن مؤمنان او خپل شتمن دوستان خپل شتمن قریبان دا دعوت کوي چې په همدغه خیریه کاروان کې زموږ او ستاسو سره ملګري شي جزاکم الله خیرا دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی السلام علیکم ستړي مه شئ ښه یاست په خیر یاست خیرات ژوند په خیر څنګه ځای یې چیرې کښېنمه دلته به کښېنه روژه مبارکه په خیر ده
بوټونه مې سره خراب شوي وو ما ورته دغه بوټونه ګنډلی شي که دا به ګنډل نه غواړي څنګه څوک سودا جنان وکړه نو ماشاءالله څه وایه پرو ستا نوم یو ورځ ورځې پاته دي رخصتي ده بلا اختر دی نه اختر ته دې کالي وشان کړي دي که نه یا اختر ته دې کالي کړي دي که نه ولې پیسې نشته ډوډۍ پیدا کړم اوبه پیدا کړم چای حقیقت نشته هېڅ شی یا ولاړ مسلمانیت خدایم مسلمانۍ نه خو الحمدلله ټول مسلمانان قسم په خدای د بل په کور چلېږي د بل په کور د بل په حقیقت اولادونه دي نه نه صحیح کېږي اولادونه لرم خدای مال کوچني سر مقصد شپږ اولادونه مې دي ښه او مشر زوی مې د لس کاله دا خو الله جل جلاله ټوله کارونه کوي نه ګوره ومه دا یې زر دا یې دوه دا یې درې دا یې څلور دا څلور زره افغانۍ واخله اختر ته کالي پکار شي چې پکې الله جل دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي هر څه د خدای په نوم کوي مرسته له خدای غواړي هر څه د خدای په نوم کوي مرسته له خدای غواړي ډوډۍ له دې خاورې السلام علیکم ستړی مه شې حاجي صاحب څنګه یې صحت ښه دی ژوند بخیر خلک کار کوي ته بیا دا نو شنې باندې مجبور شو ناست یم ځان واچوم ښه چې نه یې کار دې نن وکړي یار یو لسه مې کړی یو لسه کور دې چیرې دی مالجات کې شنجان فر رول اختر کوم را نږدې شو کالي وشان دې کړي دي که یا یار خو نه نه دې کړي ولې پیسې نه وې زه الله جل جلاله ستا نه والا مهربان یوې جاڼۍ ما سره کومک کړی وو ول داسې سړکان ته ووځه بازار ته بس داسې مؤمنانو خلک چې هغوی ته پیسې ورکړه څلور زره افغانۍ ما سره اوس 4 زره افغانۍ دغه جاڼۍ امانت دی غواړم تا دې درکړم بس دعاګانې ته ووایه سمه ده نه خیر دا یې زر دوه او درې بس الله پاک ته تشرون خیر دعاګانې کو الله پاک دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي هغې کې السلام علیکم ستړی مه شې سب ښایست په خیر اوسئ پرون چا پیسې درکړې الله کوي ولا راکړي یو پنځدی د کالدارو چې یو سړی دلته تېرېدی راشي څه وخت داسې ما پسې و ما څه وخت پرون که ورم ورځ یا پرون بیا ونه وایه څنګه خبر یم ونه ولا خو یو پنځدی هم د کالدار یو 110 روپۍ څو که 150 نو څه دې په وکړې په افغانستان ولا که مې خالي مې د 500 ډوډۍ ویوړه د 500 مې دغه ویوړه مکرانې مې ویوړه بس چې شپه مې په تېر د سهار چې ناست یم د سلاپ مې په خدای که کړی ګر سره ګر سره مې ولا که د سلاپ را کړی د سهار رایس کور دې چیرې دی کور مې دغه یخ کړی ژوند څنګه دی ولا ماته راغلی د 2 میاشتې 2 نیمې میاشتې به اوس کېږي ولا که خاص مو ګزاره ولا کېږي په 2 زره مې سرای نیولی دی په خدای چې کوم مې د سرای کرایه برابروله دا باسکل د چا دی دا دلته د هغې کوچني راته راوستول دا دلته راته ودرول ما هم سایه پر جوړه کړه بیخي لمر و راته لمر کباب
ما سره یو څه پیسې وې خدای ما پاک غوښتل چې داسې یو څوک پیدا کړم چې واقعا مستحق وي ولا که بل شیان بیا ماجر راغلي ولا که د خدای د قدرت 2.5 زره خالد د سرای کرایه ورکړو دا یې زر دوه درې څلور دا څلور سره خدای پانې پاک دې قبول کړي خدای پاک دې اجر غذا کې زکات خدای قبول کړي دا یوې جانې کومک کړی وو بس خدای پاک البته دعاګانې ورته کوه رب جل خدای جلاله پاک دې اجر غذا کړي دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه السلام علیکم ستړي مشي سب شایس بخیر سیرت کور دې چیرې دی کور په دغه کې دی په جاکټي کې ویل خیر دلته چې شکې چولای زه خو نو بلار وجاده نو خامخا وجلند او جلنده کار نه کوي کته کار نه سکه کار د کنه پاوه دا چې دې دلان نو بعد د نه خونه کوي د نه خونه را کوي دا اوس کوي نو ته دې به خو باندې سکه بعد بس کال پنچري واجب دی او کار سیده نو چیرې ټولې دا نه دی چیرې ما د شوسه سره راکې تخ شو سوي ده دا نه دی نه خونه نو دا بس کال نه پنچري نو چیرې دې ته وې دلته دا خو بس کله ته مخ کې درایینو بس کال مخکې دروم دلته ته وګوره دا را پسکې وینې شه دا ډېر جالب کیل دې سره کړی روژه څنګه ده روژه قرباني سم پر موږ زور کې موږ مسبار کوو کوم چای د مسبار ډېر ورور دي پر قرباني سم نور ښه روژه ده ښایسته روژه ده ښه الله دې راضي سي تا واورېده الله او رسول دې راته راضي سي قرباني سم تاثیر یې دغونې دروند دی وایي غره ته یې ویل غر ول زه تاب نه لرم غر یې لري غر یې نه لري غر نو خامخا په سر درد نو ګنځ داسې وخت راغلی دی دوه درې دشملانه څه ورک سوي شان دې ورک سوي بس په روژه کې وایي که دې نسواري ته وویله چې پر 12 بجې باندې چې غوا واله ورسره منې بیا منې بیا خو زموږ هغه نسوار دي ماښام چې د ما زیاته روژه مات بلا موږ لیونیان یو ورته چې ما دې لږ نسوار ته ور کښېږدو کور دې چیرې دی زموږ کور په جاکټي دی اوس دا دغه پښې دې ولې داسې شوي ولې پیسې غواړې پیسې پیسې خو زکات که پر ما کېږي زکات خو راکړم زکات باندې کېږي ونه خدای ما پسې دی ولا شه دا ماتې یو شي پولیو مرض لوته به ده لوته به امریکا ده یو ملاریا ده دا لوته به ده پولیو مرض واده چې کړی دی که واده ماده د چیرې ده دا نیمه خوا مړه ده ما چې دا به اوس کیسه وایي په هغه وخت کې په هغه د اووه میاشتو هم لوته به پرې راغلې زما مور مړه ده صحیح ده دا لوته به پرې راغلې ده د هډې مات کړي دي اوس زه پیسې درکړم څه به کوې نو ته زه وپوښتنه کالی مالی و بس کال ټیر ټوکو دوا او کوجت داسې معده او ضرورت پکې څو پیسې درکړم بالا ته مشر څه ستا خوښ یا نو چې تاسو خپل کار ته ګور ستا واورېده سم دا یې اجاني کومک کړی دی زر دعاګانې کوه د 2000 د 3000 د 4000 کور ودان الله دې وزونه در قربان سم دا دې وزونه در کې دا چې خیراتونه قبول کړي سلام امين کې سلام دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم السلام علیکم ستړي مسئ صاحب څنګه یاست بخیر یاست روژه څنګه ده ښه روژه ده ګرمي ده ډېره ډېره ګرمي ده بس خدای جل جلاله دې د روژه په خیر تېره کړي بس الله خو الله یې چیرې یې الله یې تېروي کور دې چیرې دی کور په بیلو کله چې سودا دې کړې ده که یا ولا که بلا پنځه شی دلې شی نه نسته و د خوارې سړی نه لرم وکړل اسلام د کریه دې وکړل بلا لا چې دا الله نعمت الله نعمت و
خلک یو څه کومک ونه درسره کوي یا خلکو د وزو په 50 سلو په داسې کومک یې سره کړي دي په داسې کاټو پاچې نه دي لیدلې بل ښه صلی الله جل جلاله دې ستا غیبي کارونه سم کړي ما ته یې جانې پیسې راکړې وې وای دا 1 2 3 4 وای دا 4 زره وای دې ته ورکړې به اختر ته کالیو دا د کارونو د بستر د خدای د وای په پیغام امين في سلامات وسلام جو په دې نور بل ځانې ته واسو قدرت ورکړي په دې چې نور څه معنا سره کوم الله دې سلامت وسلام دلته یو څوک د دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی نوم اخلي دلته یو څوک د دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی السلام علیکم جوړس په خیر دا ګډوي په څو دي انا بشری و څو رنګي دي دا دا 15 ثانیې ځلستاني دي و یو څه مرات وکړه ها یو څه مرات وکړه څنګه مې څه مرات وکړه پکښه څه مرات وکړه نو په دې کې څه مرات کې ورور خودونه شي نه کې څلور افغانۍ پکې څو جنا یو په شپاړس څوارلس په 15 ورکړه ها په څو یا ما چې په دغه راکړي په خپله په شپاړس ته به څو ورکړه زه په شلي ورکړم څلور روانې پکښې کې څلور ښه اوس اختر ته دې کالي کړي دي که یا ولا کوم شی راکړي ولې نه څه نو پیسې نشته پیسې نو څه دا نه وینې دا وای بابا کالي ما د خدای غواړم د ستا بچی دی دي څه دي دایما دغه شپه ساه خدای دې شرع دې دا یوړي ته ولا ګوره دا یې 10 دا یې 2 دا یې 3 دا یې 4 دا یې جنې کومک کړی وخت کالي په دلته یو څوک د دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه السلام علیکم ستړي میسج کاکا څنګه یې شیخ نن دې څه سودا وکړه نن یو شپته ونه کړ شپږ سوه شپته ما ونه ټول شپږ سوه یا نه خیر چې دوره د دوه درې نه خرڅ دوه درې خرڅ ها دوه درې خرڅ اون اوس پروژه کې دی غوړو وشان لري که یا زه قرآن کړم زه خدای ته زوی لرم زه قرآن اختر ته دې وارخطا دي ډېر مې وارخطا ډېر مې وارخطا ما سره 1000 افغانۍ دي 1000 افغانۍ غواړم درکړم خدای د خیرات په دې دنیا په هغه دنیا قبول کړي دا یې جنې کومک کړی وشه دا 1000 خدای پاک دې مو نازوه ډېر درې څلور لورې لرم که کالي لري زه قرآن هغه وخت 1000 نورې وخت خدای دې وساته خدای دې په هغه دنیا په دې دنیا مه خوروه 1000 نورې وخت خدای پاک دې ونازوه هغه وایي بابا کالي مال زه هغه وخت 1000 نورې وخت خدای پاک دې ونازوه الله پاک خدای پاک دې په دې دنیا په هغه دنیا مه خوروه آمین. خدای دې زکات قبول کړي امین خدای کې دا د یو خدای دې منع جنې کړي. مرسته دعاګانې خدای دې وبخښه خدای دې منع کړي. کور مو ودان خدای مو په دې دنیا هغه دنیا مه امين سلامات السلام علیکم ستړي مسې څنګه یې شیخ ولې راځغلې زه به مجبور یې راغلم څلور مې کوچني وروڼه دي د کوټ سماجه راغلم څلور مې کوچني وروڼه یې سپین سرې مور پلار مې مړ دی په دا نسجه کې مې خیمه درولې ده قسم په خدای کې د ټاټ وس لرم د ټاټ وس یې والله که زه لرم راځه ورته درواغ وایم زما ځای وګورې زما کور وګورې مور مې ناجوړه راته پرته ده په والله کې زه د دواو پیسې لرم ته حساب ته الله هم پر مکې شریفې لاسونه کښېږده هغه دنیا مو الله در سمه که رب العالمین هره کږه در سمه امين کې د ټولو مو سره الله دې خبر دلته یو څوک د دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی نوم اخلي
هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي. السلام علیکم. خیر بخیر است. خیرات ژوند بخیر دی. سلامت باشی. څو دي پټاټې په څو دي؟ به اتیا. من په اتیا؟ د یو سلو دوش ټټې به ما. من په یو سلو اتیا که من په خالي اتیا؟ یا به یو سلو اویا. به یو سلو اویا. ښه. په یو سلو اویا؟ ما فکر وکړم چې څومره ارزانه شوي دي. یا دغه ګرانه دی. نو څو منه دې نه خرڅ کړی؟ په ګرده ورځ ما دغه چې سودا شه نه منه نه منه دې خرڅ څو دې وګټلې؟ پنځه ګټلې. اختر ته دې کالي وشان کړي دي؟ ګرځه والله که دغه په ګرده ورځ نه پنځه بلا یو روپیا مه ها به سلو اویا زه ښه به ګرده ورځ نه منه نه پنځیان څو کېږي؟ پنځه څلوېښت د زر د دوه د درې د څلور خبر کرده یک کمک یک جانی کرده یک مادر دعا کنین بخیر باشی. پناه به خداوند. دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی یې نوم اخلي هر څه د خدای په نوم کوي مرسته له خدای غواړي هر څه د خدای په نوم کوي مرسته له خدای غواړي ډوډۍ له دې خاورې اوبه له دغه خم اخلي هر سړی یې نوم اخلي دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی یې نوم. السلام علیکم. ستړی مه سې حاجي کاکا. خیر یې. ستړی مه سې ښه بخیر یې. پټاټې مې دی؟ دا بیا څه پخې نو؟ چپس ځینې پخوم. چپس پخې؟ دا لاندې اوبه؟ په هغو کې پرې مینځمه. ښه. 2-3 وارې اوبه پرې تېروم دا سرې شي ولاړ شي. 2-3 وارې اوبه بیا په پاکو اوبه پرېږدې؟ بیا چپس پخې؟ بیا چپس د پخوم. څه وخت لپاره؟ د روژه ماتي لپاره؟ ماښام پخوم دا خلک اخلي وریځو ته وریځو اچي. وریځې اچي؟ ستا کور چېرې دی؟ ما کور ګردیز کې. ګردیز کې دی؟ دلته کور نشته؟ نه دلته مې اتاق دی. اتاق دی؟ څو پیسې دې ګټلې دي؟ حاجي صاحب په پیسو خو بل رقم تېره اوس. ولې؟ 1,000 روپۍ را سره وې دلته سپین ږیری اوس راغی ښه دانسته سړی اوس لکه موږ تاسو ته په ما باور نه کوې؟ ولې نه کوم؟ ولا راباندې کوې ولا د یو لکو باور هم راباندې یار خو خپله بسته راوچښله چا پیسې ورسره بېرته یې جیب ته اوس خو لا د سړي اعتبار چې دا سړی پیسهداره سړی نو زري و یا 1,500 ته به څه ضرورت لري وایي که راکړه څومره ما ولا صاحب 1,000 روپۍ لرم درواغ نه وایم او 500 دغه نورې لرم دا 1000 د اتاق خرڅه د کرایې دي او دا 500 د ما د ځان خرڅه چې خرڅه یې کړم یو ښه یې کړم وایي چې راکړه ور مې کړې جیب ته یې واچولې نو هغه کوي خو بېرته بیا راکړې؟ بېرته به یې راکړې یو کورت یې ور واخیست وایي دغه د ما ته را بخښلی مالونه یو کورت یې اوس تا ته ولې نه موټرسایکل یې چالان کړ و دغلته کېلم او دغلته ناسته دی ولاړ شوم څومره په هنر باندې څه وخت
دا اوس ولاړ چې یو ساعت په وتلو سبحان الله. ما کار په سپین ږیری سړی یو ځوان که دا کار وکړی خو له خدای نه بیا به دې فرض روژه د دغه فرض روزه نو ولاړه چې به د خدای خبرې ولاړه 15 ساوي در سره یو وړه ولاړ ځای وایي دا کره ته اوس دام راوبخښه ګوره دا رب جل جلاله دا رب جل جلاله عجب عادل ذات دی. عجب عادل عجب عادل. ده خو یو وړه دی. ده خو ویوړې وه ده خو یو وړه دی. ده خو ویوړې دی به حساب ورکوي وه ده خو خاص په دې روزه په دې روزه کې په دې مبارکه میاشت ځینې کال ورکوي زړه ورکړه خیر زړه ورکوي نو د صاحب دغه د موږ تاسو مسلمانې دغه بیخي دا جالبه ده والله دې لازم تعجب پاتې حیران بیا ستا څخه وه بیا ستا څخه سپین ږیری مسافر د بل ولایت اووه زره مو ورته وویلی چې والله دغه زری لرم او 500 روپۍ د خپلې خرچې لرم نور ولاړ یو دغه لسی ده ورسره نو ماښام به دا د وتاک خرڅ څنګه کوې ګوند ماښام ته خدای مهربانه ده خو یو شیخ به خرڅ دغه لرمه خدای غني ذاته خدای غفران خدای غفران ذاته ته په وتاک کې په دې سپینې ږیره دی ظالم رالي دا یې وکړه ولا تعجب زما حیرانه ښه په ونره دا کار وکړو حال ورکوي د پنجي که نه بل خوا کې ده دا د موږ تاسو مسلماني چې دغه ځای ته 1.5 زره ته راورسېږي بیا به نه ته 1.5 زره وړې دا نه دا د موږ په اسلام کې نه شی پاتې بیخي سړی ده داسې راخلې هو زه به ور واچوم زه ناجي صاحب مبارکه دغسې کارونه دي دغسې دنیا ده دغسې بیخي سړی حیران سي نه هلته درګر د وینې په مرګ کې موږ ګلان ورکوو شهیدان ورکوو وایي نیکان یې په نیکي نه مړېږي بدیان یې به څوک پر وطن سر وکړي څوک د وطن سپین ږیري زیري چې د اسلام په خاطر باندې چپی نه کړه دغه د ګران د افغانۍ څه شی غواړې 2 پاپړه 2 پاپړه وه افغانۍ 2 دانې خو چا پیسې یې وړلې سړي یې وړلې تا سړی م الله لري ته م الله لري هغه 1500 غلا کړې وه 1500 غلا کړې وه سبحان الله ګوره ما ته وګوره 1 2 3 4 ګوره دا 1 دا 1500 دا الله پاک دغه اجر تا ته درکړي چې یوړلې وه دا خو د دا هغه ګواکې هغه پیسې شوې دا 1 دا 2 د 2 نیمې ګټه وکړه دا ډېره ګټه خبره نه ده بیخي ګټه خبره نه ده والله ته چیرې زه چیرې دا مصیبت سره کوم دا مصیبت الله څنګه پیش کړي تاسو دوستانو په الله یقین وکړئ چې موږ دغه خیري نهاد شروع کړی دلته موږ نه راغلي یا الهي زه درته وایم ته څوک زه څوک دغه سړی څوک او جالبه ته څوک زه څوک سړی راځي سړی خو خپله غلا وکړه خو هغه خو که داسې ویلی وای داسې راته ویلی وای حاجي صاحب نو ما په خدای سره قسم دی راته وایي چې احتیاج یم دا پیسې وربخلې نه یم ولا اوس هم باید وربخلي څنګه ده څنګه اوس څه وایه اوس روح مې ولا ډېر سخت دی زړه یې درد وکړي په نازواني یې وړلی وه په نازواني یې ویوړي چې په ځواني یې ویلی دی هېڅ پروا نه هغه د تا تعالی درکړی ما ته دې راکړې په ځواني دې راکړې که دا 500 زه په غلطي درښکه ویسمه ټول دې درد نه کوي ډېر زړه او بل جالبه بله دا پیسې ته پوهېږې دا پیسې د امریکا سره چا ماته رستوي زه ته پوه شوم الله تا خو تا ته خدای دومره عزت جلال درکړی ده چې دا په خپل جیب کې هم ښودلی شي بس رب جل جلاله دې موږ تاسې ټول الله اکبر الله اکبر اوس راکړه یوه غاړه بله زه ځم نو ته به یو کار کوې څنګه یوه بله هغه هم درښیم یې په خپله پوه سړی کور دې څو کونجې لري 4 10 ورځې به په راسته لاس باندې په اول کونج درېږي یا رزاق به وایي یا رزاق 10 ورځې به دا کار کوي
بیا د خپل حساب تم ګوره چې الله تعالی له تا سره څه معامله کوي. پر هر کونج ودرېږم که یوه کونج په څلورو کونجو به لس وارې یا رزاق ووایه جل جلاله. لس ورځې پورې الله تعالی به د تا له کوره مرض ورک کړي، الله تعالی به د اتفاق یو کړي، محبت به د په کور کې زیات شي. دا د الله وعده ده، دا په قرآن عظیم شان کې دا نه د ما خبره ده، نه د ملا خبره ده، نه د محمد رسول، دا د الله خبره الله خبره ده. نو دا به غاړه الله دې تا ته دا امین که الله یې تا ته اچوي. الله تعالی دې موږ اوس څنګه کمه اوس په دوو کې مو شوتم دوزخ هم سخت دوزخ هم سخت دی ور ویې بخم د دې کاکا غیرت ته سلام ور ویې بخښه. دغه د تا په شاهدي ما ور بخښلي بس الله دې تا ته اچوي. تا خوا د ما ته راغی ورځ ولې کاکا دې زموږ پر موږ ګران دي. خدای په امان. خدای په امان. یخي ولا تعجبه خبره ده. ډېر تعجب نه ده؟ په خدای ډېره تعجبه خبره. بیخي زه خپله واقعا هم حیران شوم. زه په والله زه اوس دغه حساب ته حیران شوم چې ښه ته چېرې دغه سړي چې کار وکړه هغه کښتۍ چې نوح علیه السلام ماته کړه، حضرت موسی علیه السلام حضرت خضر علیه السلام سره ملګري وو، ما ته به سره ملګري کښتۍ ته سپاره شو. نو حضرت خضر علیه السلام دا کښتۍ سوری کړه. یې غورځي دا کار دې ولې وکړو؟ ته خو مسلمان یې دغه دې ضرر ورسوه. وایي ما نه ده زما په کار مه لره، ولاړ وای بیا نه لرم، خو بل وار یې ځوان یې مړ کړ. دا کار دې ولې وکړو؟ وایي ما نه ده زما په کار مه لره. یو ځای کلي ته ولاړې کله وخت مې ونیو ګرانه. نه زه هغه فارغ یم. نو ولاړ بل وخت یو کلي کې وګرځېد، یو ګوله ډوډۍ راکړي چې هم ډوډۍ ورنه کړه. د شپې ورته دغه دیوال باید ویو دماغ ته هغه ډوډۍ نه درکړي ته دې وایي ما نه ده زما په کار مې دیوال یې سره وګورئ خدای په امان دې ما ورته ښه وایي اوس دا څه چل وایي کښتۍ دې ولې سوری کړه؟ وایي کښتۍ مې په دې سوری کړه چې دا باچا بېګار کوله، دا د یتیمانو وه. عایدي کښتۍ نه غواړي چې سوری هغه نه غواړي د دغو روزي قطع کېدله. ښه وایي د هغه دې ولې وکړه، د هلک دې ولې مړ کړه؟ وایي تر دغه وخته دی مسلمانو په ذهن کې اوس کافر شي. الله اکبر. په مسلماني په حال کې ماته خدای امر وکړي چې دی مړ کړه، شهید په شهادت باندې ورسوه. ښه وایي دغه دیوال دې ولې وږدي ډوډۍ نه وایي دلته د یتیمانو دنیا و هغه لوڅېدله چې هغه محفوظه شي. داسې راکوه. عجیب حالت و. عجیب حالت نن په ما دا امتحان دا د تا امتحان دا امتحان یعنې دومره خفګان ته یې ورنه کړم بېرته خدای دون الله دې راسي رب جل جلاله. دوستانو دا نننۍ برنامه لس کسیزه مرسته او لس کسان د څلور زره افغانۍ ټوټل مرسته 40,000 افغانۍ شوه. نو رب جل جلاله دې قبول او منظوره کړي. مرسته یې جاني کړې وه. خدای جل جلاله دې باعزت ته ژوند ور نصیب کړي. او په دې برنامه کې تاسو ولیدل چې هغه مؤمنان چې واقعا الله جل جلاله رزق ورکړي همداسې لکه موږ چې ورته روان یو په داسې شکل باندې ورکړي. زموږ په اکثریت برنامو کې رب جل جلاله خپل قدرتونه خپل مخلوقات ته ډېر په واضح شکل باندې ښکاره کړي چې الله قدرت ښه مثال یې دغه حاجي کاکا و 1500 افغانۍ په مقابل کې رب جل جلاله څه ورکړه 4000 افغانۍ ورکړه. یو ساعت مخکې یو څوک پیسې ځینې وړي، یو ساعت وروسته موږ ورته درېږو او په داسې صورت کې چې موږ په ټول عمر هم پر دغه سړک باندې نه ورغلي، ځکه دا سړک فرعي سړک تقریبا دی، دلته ډېر خلک نه وي. نن تصادف پر دغه سړک موږ راګاډ شو د کاکا ته ودرېدو. دا د رب قدرت او د رب جل جلاله شان او د رب جل جلاله د خپلو بندګانو باندې رحم او د خپلو بندګانو سره د رزق ورکولو د وعده ده. نو تاسو روژه مات تر پروګرام سره منتظر سئ. جزاکم الله خیرا. دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي، هر سړی یې نوم اخلي، هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي، هر سړی یې نوم اخلي. دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي، هر سړی یې نوم اخلي،
هغی کی دا غم جن ملت لکه ماشوم اخلی هر سړی نوم اخلی هر څه د خدای په نوم کوي مرسته له خدای غواړي هر څه د خدای په نوم کوي مرسته له خدای غواړي ډوډۍ له دې خاورې وباله دغه خم اخلي هر سړی نوم اخلي دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی نوم اخلي دوران هېواد آبادولو ته یې ملا تړلې دوران هېواد آبادولو ته یې ملا تړلې دا چې نازونه پیرزویانه لکه زوم اخلي هر سړی نوم اخلي دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی نوم اخلي خپل ځان ترې هېر دی د دې ستړي ولس غم اخیستی خپل ځان ترې هېر دی د دې ستړي ولس غم اخیستی د دین ولس لپاره څک د هر زقم اخلي هر سړی نوم اخلي دلته یو څوک دی دعاګانې د مظلوم اخلي هر سړی نوم اخلي هغې کې دا غمجن ملت لکه ماشوم اخلي هر سړی نوم اخلي عبید اوښکو د یتیم لره دسمال غوندې دی